یو بل قسم دے دا ہجرت چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پدے حدیث کے اغیط اشارہ کرے دا چی ہجرت دیتا ہوئی چی گناہ پرے دے نیکوتا متوجہ شے المہاجر من حضور پاک فرمائی ہجرت کون کے مہاجر اغا سوکتے ہجر مانہ اللہ عنہ چی دا کم سیدنا اللہ منگ میں نکڑیو چی اغا پریدو کم سیدنا منگ اللہ میں نکڑیو دا غینا ہجرتو کو دا گناہ نا ہجرتو کو او زمانونو زمان بعض علماء لکی چی دا دے طول و حجرتونو دانو مدار پا دے دے گناہ پر خودل نیکو لطلل کم وطن کی چی تا نیکی نشکو لیگا وطن پر خودل کم وطن دا کافرو دے ال تا بعض نیکی نشکو لیگا پر خودل دا طول و بنیادم داشو نو چی او سالی گناہ پری دی او نیکی طرف تا متوجیشی او دا حجرت دا گناہ نو کی بیا دسر اللہ بلشن مددم گئی اگرچہ قرآن حکیم کی کم آیات راغلی دی ومن یہاجر فی الارض ومن یہاجر فی سبیل اللہ یجد فی الارض مراغما کثیرا وسعا اگر دا اغی حجرت متعلق اللہ وی چی چا دا کافر وطن پری خود دا مسلمان وطن تلار نو اللہ وی دل بزردر سی دون ورکم خوچی دا سوک گناہ پری دی او نیکو طرف تلار شی دا گناہ نا نیکو طرف تا حجرتو کی دا معاسیو نا تاعاتو طرف تاو کی زمارونو دلم خودے ڈیروے برکتو نور کی او زباد آگئی او سو مثال تاصل در کن مولانا اشرف علی تا نبی رحمت اللہ علیہ وقاری طویب سے دوالو نکلے دا واقعا چی او سالے وغپا مشکی بابا مشورو مشکی بابا بیوتا زکوی چی دا مشکو گندی خوشبو بتتلا چی ناس بولا که دا مشکو خوندو حالانکہ مشک لیر قیمتی شیر ہے او اسنی مشک نن سبا پیدا که دل گرانم دی دا ٹول اترون مترون کی خلق اچھے چی پر رش پکیوی چی تا ای با خواستی مشک دل گران دی حتی آرین وی ای مشک عام باشد که خود بے بویت نکے عطار میں بے گویت ای مشک آگیتا ہوئی چی دان پا خپل دا تاو خی چیزا مشکی ما تاری چی دا تاوی دا مشتی پا غی پر اعتماد مکوا چی دی خپل زان دا تاو خی چی گورا مانا سونا خوشبو روانا دا نو مشکی بابانا با خوشبوت للا او سر غریب و عجزو چا تی تا پوسو که مشکی بابا تا تا دا مشکی ولی وی وی تنگوری ما دی خلینا او زمان دا وجود ندا خوشبوی روانا دا وی دا ولی وی دا زکا چی ما با پدیلارو کسو که دا ریشی پیتی خرسولی مونگو توس ریشی پیتی وی دا بکسوی خرسولو گومنز خرسولو دنداسا خرسول رانج خرسول دا ما شمانو دا زنانو دا سامان با ما پدیلارو کسو گردیدم او دا با می خرسولو خود اخکول شکل را کردیو نیوزے که می آوازو کچی دا سیدون خرسو یو خزی یو وین زمان پسی بار رو لگلا چی میرا بانیو کدی دروازی ترا در نشد زمان دانے کدن سامان اخبر عموماً دا خلق کئی دا سی دروازی تا وردن نشو چی دروازی تا سنگا وردن نشو ما اغنے کیوی دیکھ وردن نشد دا بکستی اس پڑا زمان سسیزون پکار دی چی دا نوالم زو غریب سڑی و ما بکست می دوگی نکوس کو دا غیب آغا دروازا کی دن نکی ناستو ما دی خزی دا دروازا دا دن نرا پسی جرند اکلا زنزیری و جرند اکلا او بانی دا گناہ مطالبہ چی ماسر با گناہ کی او دا خدین ایک بختی گناہ سنگاو کم دو خدا اللہ نا یریگا ما اس دی وقت کی دا مارونو انسان یو مشکل کی پریو دی گناہ خو سلیتا خشتخ کاری گی دا کل اخکاری سلیتا لکا سلی ور پسی ورشی خدا دی گناہ پسی دا خدی عذاب دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیر کل مثال ورکی وی لکا شم بلیگی بجلے بلیگی و دا پتنگان ور روان دی نو دے پتنگانو تا خدا بجلی خشتخ کاری دکا ور پسی روان دی دے پتنگانو تا دا شم کل اخکاری دکا ور پسی روان دی او میز کی دے شم لچ دا پتنگ ور چی دا تا کل اخکاری خود دن نس شیده بیا تبای دا چی ورنی دی شو سو دی یہ وزر و سوزیلان دی پریدی بیا پرنشی والے
یا پخپل اوسو دینو تباشی دقا رنگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ویدہ تاسورا ٹنگو ما ناخذن بحجزکم دہ تاسورا ٹنگو ما چھ مورزے دی گناہ لگوری مورزے مورزے دہ دے بڑو نمینی ولے سخ زور سارا کوشش کم چھ تاسور نشے او تاسو تا دا گناہ خشتخ کاری لکا پتنگ تا چھے گا شم خشتخ کاری نظم ٹنگوم چھے موردے نیک وقتو گوری شیرت اخکل اخکاری خو دن تبیدا موردے گوری دا شیرت مزیدار و مزین اخکاری خو گوری دن تبیدا نو رسول اللہ مبارک فرمائی وی تاسو پا ما غلباو کے ما نظان خلاص کے و نیک ورشے اگا اخکل شی پا وجہ ورشے نو تبیت ورشے گناہ شیطان سریت ڈولے کی گناہ و تا خشتہ کی و مزیدار ہے کی و تا نو دیوی راش دا خوڑیر خشتہ شیدے او دا خوڑیر مزیدار شیدے او دیر لذت والا شیدے او دا پینزو منٹو لذتی دا دو منٹو لذتی دا اکثر دی خلکو تاویم دا تصویرون تا خلق دا خضو گوری یہ پا دی لارو دی جنکو تا دا خلق گوری دیکی تا سا فیدہ واغشتا تلک سوچو که فیدہ دی سا واغشتا ہے سب اس فیدہ دیوانا گشتا صرف دا یو سکنڈ دو سکنڈ لذت لیکن دا خودے طول عمر دشمنی او زاننم پا کڑاو کے واچاو رستو با سوچوناو دا گناہ سوچ سوچوناو دا گناہ سوچ سوچوناو دا گناہ سوچ او پلاس با اسم ندر دی دا خیال خوبو ندی دا خیال خوب کے خلق پرات دی دا خیال پا خوب کے دا خیال خوبو ندی ایس پا گتو ندر دی دا ولی شیطان دلتا با خدا و رسول منی دلتا با دا خدا و دا رسول خبر منی چی شیطان شتا تل سپا گتو رالل جنہ تا دیو کتل سپا گتو رالل تصویر تا دیو کتل سپا گتو رالل جنہ الگ تاو کتل سپا گتو ورالل جنہ دا الگ تصویر تاو کتل سپا گتو ورالل بی دینا چرا بی خواب کوا یو سیکن خوشحالی یو سیکن لذت او لوی رب غندے ذات خواب کوا اغا ذات اللہ ادھا خفگان ذات ندی اغا اغا ذات ندی چی منگے خفکو زمان گناہ والا روانا دا حدیث پاک کی رازی چی دا گل پرز و دا زیارت پرز اللہ لدے انسان دا عملو نخیجی اللہ اسم خبر دے دا رجی گنی کہ اللہ تاو نخیجی نخبری گی خبر دے خدا یو نظام بر روان دے چی دا التلار شو پسا در دفتر کے اندرا جوشی نو پتا باو لگی چی دا گناہ سمرہ دا و نیکی سمرہ دا دوزخ لبزی و جانت لبزی گل پرز امون زمان خود نیکی نیشتا زمان خود رو لگناہ روانا نیکی خود نیشتا گناہ روانا دا گل پرز او زیارت پر او خودی دا غی مقابلہ کی منگل سر علی گی رزق خودی دا غی مقابلہ کی سر علی گی بچی اللہ دا غی مقابلہ کی سر علی گی اللہ التا گناہ روانا دا او کافران ولا کفر لیگی او شرک ولا لیگی لیکن خودی پر روزی بند نکڑا اللہ را طرف نولا میوی در او دیر روا دیگی دا سے خودے خپا کول دا یو پینزو منٹو پا گونا دا یو دو منٹو پا گونا لگ تیسٹ او لگ لیزت او ٹھولو مردہ خودے دشمنی نو حضور پاک فرمائی ازا مابد بڑو ننی ولی ہے لگا پالوان پالوان دا بڑی نونی سی امنڈا نشی والی چی دا بڑی شلی گی ما دا کلک نی ولی ہے قرآن دا تویم حدیث دا تویم دلیلو ندر تویم کلک می نی ولی چی مورد گناہ لورشے خشتخ کاری کل اخکاری کنا نو تبیت ورشے گناہ مثال دا اغی زہر دی چی پخلی خواگے لگی نو خلق وی دا خو خوک شے دی مزیدار شے دی او ڈاکٹر رو تاوی چی نگوارے کدی وہ خوال تبیت استا دا پارا تا دا گناہ مثال نو مشکی بابا وی چی سلی لاس روا چاو خزی راتا دروازہ بند دکلو چی پریدم دی چی تا دا گناہ بکے او دلتا دو مسلو کی گیر شم یا خدا یا گناہ کو اللہ خپ اللہ خوش آلوم خود سر سوکم او خود ویچی پریدم دی چتا لاول خودی پتی چالا وام او دویم خبر دا چی چگی وام خلکو تا چرا شما پسی کورتا رانا نوتے دی پی شرمونو دی شرمو زمارونو اس آغاز خپل مقصد لرازم تو چی دا گناہ نا حجرت شورو کیو گناہ پریدی مدد بسوک کئی تو چی ویسی دا گناہ نکو او تو چی ویچی دا اللہ نخپکم او اللہ خوش آلو ما رب مدد کئی تا دی ما خوش آلے دی تا سر مددو نکم اللہ غیرتی ذات تے رسول اللہ مبارک فرمائی انا اغیر منکم
والله اغير مني زتاسون غيرتيم الله زمان غيرتي دي او غيرتي ستوي بيجنه يسوك چا سره خکې دي هغه مقابله کې بد کې کې خکې نجي ته خدای لمنډه او د هغه شوق اخواهش او هغه لذت د ګناه پرې دي ولی الله خپکیږي الله نه خپکوم خوشاله نو الله به دې مدد کوي الله اوس مدد ته ګوره دې سړي ته الله کې الله دا واچو دې خدای ته وایي چې خدای داسې کار دی ډېره ښه ده چې ته ما ګناه به ما کول غواړې بهو بکو ګناه زمو ښه پېښه ده دروازه بنده ده خو ما له اودس ماتې راغلی دي متیازې کړه اودس ماتې ډېره ښه ده اودس ماتې اوس دلته راته ونه بېږم نه دغه غسل خانه ده ورده دا ټټی ده مشکی بابا وایي ځواني مې وه هلکانه مې وه داسې نه چې ګنې زه بوډا وم جگنہ تا میں شوق کی دخوا اللہ میں یری دم ورلما غٹٹے تا دروازہ میں بند اکلا او دسماتے میں پکی اوکا نراتا خوب زور میں اوکا چاو دسماتے میں سنگ اوکا اگا خپل بیا او دسماتے میں رواقشتا او پا لاسونو پا خپو پا مخ میں اومگا مکمل میں پا دی لاسونو پا خپو پا دی مخ بانے گا لیا او دسماتے زان بانے اومگا او چی بار رووتا مو خزیراتا او قتل کوٹے د نہ نہ اس رات میدان تشہ اوی خدای دستا بی خوبا سی زان دی پا غلو لڑا بس خدی نوکاری تبی دروازہ و تکولو کتا سو مردار دے تو خود منگ دا غلو نہ لڑی دروازہ و تکولو کلو اللہ اگر لگ ٹیسٹ دا گناہ پری خودو او زانی لگ بد بویاں کر دا گناہ نے پی زان سلاس کر جدا چل کم خدا برانا اللہ سبری گی ولی نہ سبری گی او لال بل زیو لام بل او جامع وا چولی رب زل جلال چی اغینا پس زما دا وجود نا دا مشکو پشان خوش بوئی شروع کرد زکا خلق ما تا مشکی بابا وی اگر لگ غل می پزان اوم اگل اگر گل می پزان اوم اگل چی داغ گناہ تیس پریدم داباو کم غوچے خودے خواب پنشی نو طول عمر مشکو پشان خوشبوئی روانہ دا نو چی دنیا کے دے خودے دا مشکو پشان خوشبوئی روانہ کلا سمو خیال دے پا خیرت دکا خو حضور پاکی و حدیث کیم فرمائی چی کم سلی رو جینی سی دا دا خلی نبا دا قیامت پرد دا مشکو پشان خوشبوئی دی لخلوف فم السائمی اطیب عند اللہ من المس دا التبا مشکو پشان خوش بینا وانا دا دا خود مدد گناہ نے پھجرتو کہ گناہ پر خودا رب دا مدد وسرو کو او بل قرآن کی دتا ہوئے حضرت یوسف علیہ السلام سم رخ کلی کہ رسول اللہ مبارکی دا حسن صفتو نہ کی او حضور پاک فرمائی کہ ذا لالم بر معراج تا او ختم او حضرت یوسف میں اولید نو دا طولی دنیا نیم حسن خدا ور کرد حسن یوازی سپینی سرمنی تا نوی نا حسن دیری خبری دی بیا کہ حضور پاک وی دا طولی دنیا نیم حسن نو بدا حسن شو او اللہ پاک و پا پیغمبران وزمائیشو نراولی رونو کوی تاو غرزاو بیا قافلی دا کوی نرویستا او دا مصر پا بازار کے خرس کا او دا بادشاہ چکم وزیرو اغا وقت کے دا اغا واغش پا بایا کورتے بوتا دا اغا خدا دا زلیخا اپی مئی نشو کور کے دن ندی خو حسن دار دی خشتری زلیخا پی مئی نشو او بیا قصو دا خود بل اختصار زلیخی ویچی دی جال کے خدا گی رول گواری او دا مینتوب چی دا صدا پار دی چی اگا مقصد پورا کر دا بادشاہ پا محل کے بیا دیر دروازی وی یو دروازی نو دن بلا دروازی نو آگی پسی بلا دروازی نو آگی پسی بلا دروازی نو دی خپل دول سنگارو کر زانی خخ حشتا کر زانی خخ کولے کر او خخ کالی گانے واچول او دیکھوئے غلام دے غلام تاو خلقوئی داو کاغو کچھ سورتوئے کئی با یوسف علیہ السلام تاوی دن نراشا سورتوئی دن نلا دروازی اور پسی بندک یوم بندک بلا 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 قرآن حکیم کی فرمائی وغلقت الابواب وقالت حیت لک پردی قسن را اللہ وی غلقت الابواب جرندے کڑے
دا سنه چې ګلی کونډه ولا ګولا غلقت الابواب او یو دروازه نه دا ډیر دی ابواب جمع ټولې دروازه جرنده کړي د دننه ولې جرنده کړي چې دا لکه ماته پته ده په دې کور کې اوسې ګورې نکړي د خوصه پورې ماته داسې برم نه دی کتلې او د بادشاہ په محل کې چې کمی خزی بیا اوسېږي اوین دې نام خشته یې د خوصه پورې یوې وینې ته پورته نه دی کتلې د خدا سترګې مونږ ته چته نه دی راړولې نو دا هلک ډېر نیک دی نو ممکن ده چې دې مطالبه وکړم دې چې ته ونه تښتې نو که وتښتېد خو زما یا به لاړه شي بار نو دی به په دننه جرندو ور باندې ما بار وتی نه شي د جما چې څه خوښه یې به کو دا یو سمنصوبه جوړه کړه یو سکیم یو سازش یې جوړ کړه دروازې جرنده کړې او بعضې روایتو کې راځي پنساولو دپاره لګیا دی خبرې ورته کوي یوسفا د سترګې خو ډېرې خښته نه دي اوس پنساوه یې ګیرۍ یې که نه یو خښته دي خو د ټولو نه مخکې به دا پټېږي لومبی به دا پټېږي د دې نظر به ختمېږي یوسفه مخ ته ډېر ښکلی نه دی ښکلی دی خو دا به قبر کې خورې کېږي دا پاتې کېږي نه یوسفه دا لاسونه او دا لیچې مړوندونه ډېر خښته دي وی دا به تور شي او چنجي به وخوري دا خو ټیک ده وروستو پیغمبر جوړېږي خو حالاتو په تناظر دا خبرې روانې دي بهر کیف مطالبه ته وکړه وقالت هیت لک او ته څه وایې ګورس ادې خو بیا دغه جنجال جوړ دی اوس هلته د بادشاه ښځه مطالبه د وزیر ښځه هم خشته ده وزیران داسې بې ډوله بله شیشه کې نه ساتي هم ډوله ده نفس هم لري خواهش هم لري ورم جرنده دی څوک خبرېږي هم نه هلته الله دی ولقد همت به وهم بها لولا ان راى برهان ربه یوسف دا ګناه به کو او قال معاذ الله انه ربي احسن مثوايا انه لا يفلح و دا سوی علما دو معنی کوي ستا خاون خو زما مالک دی ډوډۍ راکوي جامه راکوي نو هغه سره خیانت وکم او بلا معنی صدا انه ربي احسن مثوايا زما یو رب دی الله زیم ښکلې کړې او د دې محل ته راوستې ما سره ډېرې ښېګڼې کړې دي چې څوک د دغې رب نه مني ظالم دی خیانتګر دی ظالم خیانتګر ته وایي خیانتګر دی زه خدای سره خیانت وکم الله خپه کم بس فورا الله را مخکې شو ورته زما وروڼو چې یو سړي ته ګناه را مخکې شي دمې دا دی چې ځان ته رب مخکې کا او داړه را راوله چې دا ګناه به وکم خو زما نه به خپل ښکلې خدای خپه شي بیا به د الله مدد کوي رب را مخکې کا انه ربي احسن مثوايا نو ما یو رب شته ما سه څومره ښېګڼې کړې دي څومره ښکلې ښکلې ټیکانې او څومره ښکلې ښکلې ځایونه را کړې دي خپه کم کومې خپه کړو خو تباه به شم غرق به شم ته چېرته کېږي زلیخه اوس په ضد ته چې نه ګناه به کوو او یې نه کوو بس دې کې اوس څه وایي اوس یوسف ته پته ده چې دروازې جرنده دي علیه السلام نه چې نه پوهېدی هغه ته پته ده چې ما پسې خو ډېرې دروازې جرنده کړي دي خدای سره سره کوي دروازې جرنده دي اوس دې د ګناه نه هجرت کوي دا هغه د هجرت خبره ده الله بس زه یو منډه وم باقي ستا مدد دروازه خو جرنده ده زموږ چونجي خو ما سره شته نه کولاولې نه شم خو زه ما یو خپل وس دی به وکړم نو هر سړی په خپل وس باندې پړ دی لا یکلف الله نفسا الا وسعها پخپل نفس انسان پر دے اللہ بس زما دا دغه دروازه پورې منډه دا باقی ستا خو خدا قران حکیم کې الله تعالی فرمای واستبق الباب وقدت قمیصه من دبر والف یا سیدها لد الباب چې د سنگ مړ نکړي ته دغه واسطه د ګلانه تختی دا نه چې خدای سبا کوما یا خدای سبا کوم جګړې نه کید ځلې خې سره نشم کولې جګړې سنگ کې که جګړه کوم خپل غم جوړيږي سبب الزام لګي چې ماته لاس را چولې دي
که چه غوا من هم چه غمی سوک نوری فریاد من نوری دروازیم جرندری بل خواتلیم نشم او کم سا دغمی وست اللہ نکم گنا نکم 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 رب نخب نکم دخپ المالک سرام خیانت نکم چه کم مالک زمال دوڑے را کئی داغا خد باندلہ سوچتو الخواغ سر خیانت تی لانا نکم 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 خوچی سنگ دروازی تا من دیکلی اللہ دروازہ کلو کلو چی پا دوی موردی دروازہ کلاویگی لکہ سنگی یو وزیر او یو وزیر اعظم پا یو لارا جو پروٹوکول ورطا ملاویگی وزیر اعظم دا گاڑی ننکوزی کی جزان تا دروازہ کلو کلو وزیر اعظم ڈرائیور نکوزی کی چی دروازہ کولو کی اگر چی پکم لا رضی مخ کی نا دروازے وطا کولاوی مخ کی نا دروازے کولاوی یو پروٹوکول دیتا پروٹوکول وی مند دا دروازہ کولاوی گی بلا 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 او زلیخا پزان نپوی گی چی دا سب جنجال بانے وڑی دم دروازہ خو کولاوی گی ولکرا نبار اوزی او اگر خپل خواہش و حوست پا مخ آغشتی دا تاس چی دا لوسا پی دا دی لمن نک لکنے وقت حضرت یوسف علیہ السلام دل تا بیا مخپل زور لگائی اگری کی زور چی وطوائی بیا خپل زور لگائی کمیسو نش لیگی و دش لیگی و دی نزانو باسا فقدت قمیسو من دو بورین شاتن کمیسو لوش لو او چی اخیری دروازہ باندی بارو وطل بلکل اخیری دروازہ باندی نو دا دلیخی خاون ولار دی چمن کے ولار دی دروازو نا بار چمن کے ولار دی او دی وزیرانو دی بادشاہانو لا خلق دی کار لرا دی دس خطے تیلی مالا نوکری را کا مالا بدلیو کا مالا دوڑے را کا مالا جامع را کا مالا بیت المال نپیسے را کا مالا داشے را کا مالا داشے را کا لوی حجوم دی بار پا میں چمن کے دی دنیا خلق را غلی دی او اگوی سیب سوک دس خطے اخلی زنانم دی پکی ما شمانم زنانو سر دی چی دی پی دسی پا بدحال ورغے تو پتہ نہیں چھ زانو باسی او زلیخی تم پتہ نہیں چھ خاون بابی باری اور پسے دو کبھی سینے والے دے الفا یا سیدہ لدل باب دروازی سر خواہ کے اسڑے والار دے زلیخی خاون او دا سوشو زلیخم حیران شو دا سپا مصیبت پوڑے دے مقصد مسل نشو الک امرانو تختے کمیس میں تیوش لو او رنگ ہاتھو گرفتار شو کارا خاونو لی دا مست بس بیم که پرت پنامی نو بیابا سا خبر آوا اخوی اغولی دا مغا دی مخی چای سالی دا نیسما خو گورا ماتا سو تاوی چی دا دی بادشاہان دا خد مخیاری امقلی نی یوسف خو مظلوم دی دی وقتی غریب لیکن زلیخہ سوائی خاون تا قالت ما جزاء من اراد باهلک سوءا الا ان يسجن او عذاب اليم خاون توي ود قال دلا سرا واچو مجرم غریب وګر دغال ما دلا سرا واچو او چې ما ور پسرا منډکلی چې ختمات لا سچه نورانه غروال نو لمن نمرونی وخبر نه وروتم اے بوزیر سیفستا خزیتا چے سوک لاس اچھئی سبا کے وسرا اے وزیر سیف ستا پا خزا چے سوک لاس اچھئی سبا کے وسرا بار دا دنیا خلقو سلیخے ہوئے چے بس ذرا شکار ہوئے ہوا تھا یوسف علیہ السلام داد یوسف دا صدی نجی دیل آسرا چولا دیل آسرا چولا ما تیرا تختے دل جی دروازیم جرندہ کڑے وے اللہ را تکولا اکڑے نو داخ دا چا اقل منی چی دروازہ جرندہ چو اقل لے و تکولا اکی احا او پدا سے وقت کی بیا دا غریب ملا سوک ناوری پدا سے وقت کی بیا سوک دا غریب ملا ناوری بشیر جان کڑے رم چگے ہوئی دا سوک بیا نمن بیا دا خان بابا نواب سیب وزیر سیب داخ دا دی خبر منی لکی گیا پختانم ہوئی کرنی دا خان خدی دا خلق بابی وائی او خیر خیر عزت لفظ دیسا بدا خبر ندا نو بیا دا بی بی او دا بابی خبر منی لکی گی دا خوار غریب ملاخ و پاس بانگ سو کلیمام نوی پختانم ہوئی اخو غلام دی اخو نوکر دی دا اگر خبر لسو توجہ ورکی اچھ کم وسر ولار دی اگا قاشو گئی
اگر چا پیرا چی وزیر صاحب سره کمی قاشوغی ولاری کم سکرٹران او ڈائریکٹران اغیوی صاحب بی بی ٹیک وائی بی بی ٹیک وائی ولی چی دی خواب نشی نور دن آلنا خدای خبر دن چیر سری اغینا رب العالمین خبر دی وہ ظاہر تا با گوری نو جو داغاو دا سکرٹری صاحب ہو یا چپلاسی ہو نو آگا چپلاسی بیڑی تنگاو ار وقت بے تنگا او کلے بیوتی بچی میں سکول تا بوزا او کلے بیوتی بچی بادان نروڑے روڑا او کلے چھولے روڑا او کلے سپلے پالش او کلے بوٹان پالش کے آگا تی دیر زیاد تنگو اگر بی خدای دی بلا سر سو کم یو دلی وطا آوازو کو او دی ورق دننا دفتر تا او دی چپلاسی سے بچی راش نند اخپل ارمان پورا کا او دا دننا نے کنڈو لگو لو کوتا کی دی اخپل سیکرٹری سے ابتونی وہ خیو واو او چغی بے پخپل آوالی وی مل اکلما وی مل اکلما چغی بے پخپل آوالی و میاد کی غزار بے غل بارو چغی بے پخپل آوالی وی مل اکلما غزار بے غل ورکو خدا سے غزار بے رکو چی زخمی نشی دا سی زینو بازی وو چا چا تاوم نخی خیو ڈابا و چغی والا اخیرا کی خلق رالی چی خوارشی ورکو لوکا او دو پدوان دی خوالی باتی دی کنڈی والو منڈ اکڑی چی من رہے کہ خلق ویسے چلو شوی زخوی پشرمونو بلاو احلم کوتا کا غدے پروت تے او سیکرٹری غریب وی دی مشی چیزی ہوا علم اکو وی خلا شرم دے اس پا دی یری کی چیزی خمال کار گوری نو لال دا نو کرو پا عدالت کی پا دی سیکرٹری الٹا دعوی اکڑا چیزی وی والم سے پشرمونو شرمونو ما او طول دنیا میں چگی واورے دے جج دوال رو گختل چراوی گختل سکرٹری ولی سڑی والی دی او سا خدا نشوی چی زیوالی ما او ناغا زیخوری چی پا کم زیوال کھولی دی او سا خوش شرم ام دی وی ما پیتی اگوالا شبا شبا ما پیتی اگوالا نو سکرٹری غریب مجبور ہو نو آغا نو کرتا وی وی دا دن ندان نزو تا خبر جو خدا ما پی باو گوارو دن نال ما تاو تا معلوم دی بل چاہتا ندی معلوم اندر کے حال ہم جانتے ہیں اگر بانے من خبر یو خود زو سوکو ما پی باو خوالون نو دلنا حال اس خود خبر دے خود دل تاکی ظاہر کی او دا یوسف خلق مرگری ندی علیہ السلام خلق خود بی بی مرگر دی ٹھیکوائی ٹھیکوائی حضرت یوسف علیہ السلام گناہ نہ ہجرتو کا قرآن کے اللہ یوق لقد حمت بہا وہم بہی حمت بہی وہم بہا لولا ارآ برہان ربی قذالک لنصرف عنہ السوء انہو بن عباد اس اللہ سکی مدد ماں ہوئی چی گناہ دی پری خود اللہ با مدد کی خود اللہ مدد سے دی دیوی سیب ما تیلا سوا چاو اوی ما تیلا سوا چاو دیوی ما تیلا سوا چاو او دروازی جلندہ وی تیرہو تختی دی اوی دروازی سن جلندہ دی کولا اولی سی ظاہر کم خلق ہوئی یو خضر آگلی وا آگی دی وزیر صاحب لیسے درخواست روڑو اگر سر مفقی کی معشوم زیو اگر چی روایت تو کدلتی لگی اختلاف شتا بازو کی خو استاسو دا پوئی دا پارا پاسانا در تاوین آگا چگے کی معشوم بچی دی دا مور پی خوری آدھا مور اسا کار لر آگلی دا آگا معشوم بچی دا مور تی پری خو دا او مخی راوالو وَشَهِدَ شَاهِدٌ مِّنْ أَهْلِهَا اِنْ كَانَ قَمِيسُهُ قُدَّ مِّنْ قُبُلٍ فَصَدَقَتْ وَهُوَ مِّنَ الْكَاذِبِينَ وَإِنْ كَانَ قَمِيسُهُ قُدَّ مِّنْ دُبُرٍ فَكَذَبَتْ وَهُوَ مِّنَ الصَّادِقِينَ ما شم ویده دی یوسف کمیس تاو گو رہے کہ کمیس دا مخ کے نشلی دلی دی در وقت جن دی و خدر رشتو نیدا ذکر چی او که کمیس دا شانش لی دلی وی نو دی پی نور تا دا شان کمیس سکنش لی بیا دتی منده والاو خدی گناه دا خدی تیرانی دا کمیس کمیسو گو رای او دا ماشوم خبر دا که بل چاوینی وی نو کی دیشی چاوتی غلی کی دا بس خبری که دا کمیس بس خدر اشتونی دا او دا ماشوم خبر دا نو دا خبر سکنش رد کولیس دا تی دا ماشوم خبر دا فلما راى قميصه قد من دبر قالت انه من كيدكن ان كيدكن عظيم يوسف اعرض عن هذا واستغفري لذنبك انك كنت من الخاطئين يا قميص تو قتل شان اشلي دل
پتاولا گی دلا چه یوسف پا حق دی او خز پا ناجیز دا دتی مند والا او کمیش شان کدی پی ورطا و غیبیا یا خو مخی نا کمیش لی دا نو دازا زاک سروی میم دازا مون دا لوی خلقم دیر بیخوند دی دام بی غیرتا ہو دی وقت پا کار داو چی دی زلی خیت خمز بود غوطن کو تک نی ولی وی او خد دڑی پا دڑی علو ولی وی جاسی بشیر جان گوندی غٹ سڑیا کتلی وی و دا پاسی پی ور غرزو لی وی چی دا پختی والا ماتی چی وری که برابر دیکھ اغیت سوائی اغیت وی یوسف تو یوسف آرد عنہ دا بس دا خبر دل تپرید خواہ بارو نبی وستغفری لزم بکے اے خزی خدین بخن اوار خدین بخن اوار خد رزول غختل انکی کنت من الخاتئین غلطی پتا کے دا باہر کے خبر مشورشوا یو زلیخی لاسوا چاو یوسف تا وزیر سے چلو کو یوسف یہ واقعی تو پا جل کے واچو کہ دے بس مدید پارا جل تا وردن نکما مسئلہ بدا خلقو نایی رش اللہ دا گناہ نا حجرتو کا رب وصر سے چلو کا رب بچ کا اگی پہ الزام وروا چاو اللہ دمر مددو کچھ دا گناہ نا ازان بچ کاو چی ما شم خودے گویا کاو صفیہ والا اکلا اور ڈک مجلس کی دا یوسف صفیہ رالا اور چی جیل تے ہو لے گا دو کسان وصر پہ جیل کی ملے ہو یہ دا بادشاہ ساقیو بادشاہ باندے بے شراب سکل بل دا بادشاہ دوڑے والا لنگری دوالو قصہ اگدہ دا خود دوالو بادشاہ تا سا پیسے میسے چانا غشتے بے ہو چاوتا بے چی دی بادشاہ ترتا پا دی اوبو کی پا دی شرابو کی زہر واچوا اگبل تاوی چی تاوتا پا دی دوڑے کی زہر واچوا چی دا بادشاہ مرشی یرا اگا شرابو والا بے چی ٹک تا پیسے خوی واقشتے خود دا خود زہر ناکو زکر دا زہر نا چو مچے مخی گلے را سر کرے ٹھولو مر او اگر دوڑے والا لالو چیو ناغو تا زہر وا چو چی سنگا بادشاہ تے روٹے کے خود او شرابی کے خود لو بادشاہ گوتے روٹے لولے نو شراب والا سڑی بسلہ کرا لے بادشاہ وی مخو پدے کے زہر مسئلہ رحم پر آرے اور دوڑے والا خوئے چی دمہ چولی دیا خوتے نو خبر پیسی خمون پا شریک آگش تیری بادشاہ بادشاہ خو بچ شو اس اگوی پا شرابو کی زہر دی او داوتی پا دوڑے کی زہر اگر شرابو والا نو اچھو اخو بچ کر بادشاہ وی دادا دوالا جیل تبو دی دادی خبر انویسٹیگیشن تحقیق کو پتا بول لگی او مغا سیوشو اگر دوڑے اخوڑا پا بلچا باندی اگر ملکو شرابی پا خلکو اس کل آگی تیسو مونوی خوچی جیل تر آئی للا نو دی دوالو و توی یوسف علیہ دا دوڑے والا وطوئی ویزا پا خوب کیوی نمی چی پا سر دا پاس ہمیں دوڑے پرتی او مارغان رازی و دا غینا ٹکلی تختی او دا بلور توی چیز خوب اینمی چیز انگور نچونی کون شراب تی جوڑو یوسف پا تابیر راکا یوسف علیہ السلام مرتوی اگا یوتا ویتا خوبا پا خبر نو کرے و پس بحال کی گی او بادشاہ لبا امک قصی شراب جوڑے انگور جوس پولو باسی او دی بل تاوی وی تو پسولے کے گے او دا سر نبا دی مارغان وخی تختی او چاہ اگا کم متعلقی و تاوی چی تب بچ کے گے او بادشاہ پا نو کرے با دی بحال کئی دکتا خو بچ کا نوی گواری زمان دا خبر باچا تا یاد کا چی دا جیل کی دا دیر مدین پروتیم دا غزالیم وزیر دلاسا سا دا غزالیم وزیر دا زلیخی دا خامن دلاسا نو اسکر نعند رب کا نو چی اس پیغمبر و بیادل تا کہ اعتماد ٹول پا اللہ پا کار دے او تا دتا ہوئی کہ ما بادشاہ تا یاد کا اغنی خدا یہ رہا فَلَبِسَ فِي السَّجْدِ بِذْعَ سِنِينَ سَدَ پَاسَ وَكَالَ تَقْرِبَنِ پَجِلْ کے نورم تیر رہا تا خودم یعقوب علیہ السلام گندے پیغمبر زوئی تا سرما سون احسانو نا اکڑل او تا دا بادشاہ تا دتا ہوئی کہ ما یاد کا ولی زیسے چوئے ما بادشاہ یا اوگت خوب دی اولی دا چی شنوگی میولی دا اوچا دا اوچ تا دی شنونا تاو دی او اس تپی قواگانی او سربی میولی دا چی اگر تپی لگی سربی خوری خلکو تاوی مالا دی خوب تعبیر راکے چا سرم تعبیر نو ادغاس و احلام دا گڑوڑ خوبونی سرم نپوی گو اگا سالک تا یاد شو جیل کی خود ما یا مرگری و جیلی اگا خود خوبون و تعبیر دیر ماہرو
ګوره مال تعبیر وستو واقعي ز په خپل نو کرے بهال شوم د غي د بادشاہ خاص الخاصم او شراب پسکم او قبل له تعبیر وستو اپ سوله شو مارغان وګخه تختولې ورګه بادشاہ سلامت جیل تمې لګه دما یو دوست ته او غل خطابیر وردی يوسف عليه السلام لله يوسف هم خو پوهیو بیا کنه چې دا ما د دنه مطالبه کوم د اوه کاله مې ځکه څه د پاسه څو کمو بیش پکې لږ اختلاف شته ما ځکه راغلم بیرو یوسف بای جان دقه سي بادشاه خوب لیدلې وی ورته وایا چې اوه کاله تاسو دا مې ربانیو کې فستونه وکړي غنم جوار او چې کم غنم جوار دا پخپل وګو کې وساته د زمیدار په پویږي چې په خوا به خلکو دا جوار محفوظ ساتل کنه نو دا وګو نه به نه را جوړ دا به بر په ټوکر کې کی خودل او دا به ته تاو کړل سو ته وای خټه به ته تاو کړل او بالکل ټوکر کې پاسه به لیو کړل اب پراتو او کم وګی چې پاغا وګی کې دن نه کم غنم یا کم اور بشه امن خرابېږي چې ته وباسه بیا وینا وای دا سو ته وای دا سیدونه خوري سپګه بیا به وکاله قحط راځي چې خلکو سره سدي ټول به اخري تاسو دا خپل سنبال کړئ چې بیا دا قحط زمانہ کې دا پکار بیا به یو کال زبردست بارانونه کېږي چې دا خو به وته خو به وته چې بچا ته ما یاد کا لګیونه چې کله بادشاہ ته خو بیان کو پوي شو به ورشه دا لکرا وله دا دومره خيار لک دومره پوي لک په جیر کې ولې پروت دی ورشه راي وله یوسف علیہ السلام پس استاد راغی بچا دی غواړي او ته سوي وی نو زم ولې نو زه وی راول دما د مسلې تحقیق او کې چې زه په حق او زلیخه په حق وا ما بال النسوة اللاتي قطعن ايديهن او معلومات او کې اوس نو زم اسی جیل کې دومره وخت تیر ک چې معلومات او کله زلیخه اقرار وکړي د غلطي دما وا دا نه خدای دا جیل نه وستو جیل نه چر وسته مو د پس بادشاہ ملک دا دی وصیت دی لاول وزیر زراعت کو لگاو اگر ټول سیستم په برابر کو بیا دا بادشاہ په خدای د مصر بادشاہ کا او بیا خپل رونا سره د یعقوب علی السلام غون را لل مصر ته بهر کې ابدا خوري لوګ د قصه ما خو مختصر کړه خو زما د دې خبره مقصد سو مقصد دا چې ګناه پرې خودلا او د ګناه نه هجرت وکاو ځان یې ټینګ کړ الله مدد وکړه ګناه نن بچ شو ټیک تر تکلیفونه رالل لیکن وزارت ملو شو وزارت نه پس بادشاہي ملو شو او د اغې نه پس بیا سو شو ګنې غلام به نه به پلار پس تر ګولې دیو نه به رونه لیدو پلار مولا را غرونه مولا ګناه به پرې دی هجرت پکې مګنه باندې بعضی کسان ته پوسو کې یار جی په ګنا کې مبتلا ما او دم راته وخایا څو ګنا کې ګیرې ما ډېر توبه مې مو استری بیا نه کیږي څو کوئی قسم لا غریبانه خبر خبره کوي قسمونه مې مو خوړل بیا نه ګنا کیږي صدا سے دم راته وخایا چې د دې ګنا نه بچم نو زه وته ما چې دا کټملو پکټ کې ناشته او پاره کې کټملی او ځان غره نو ته په دمونو د هغې نه خلاصېدی شي په څه به ته خلاصېږي چې کټ بدل کړي لکه داسې ده که نه ده کټملو کټ کې چې ته ناستې او ته پاسې یا خو دوه خبرې دي د کټملو د کټ کې به دارو واچې او یا دا دی چې کټ به بدلې ځې به تې او که نه دارو دې وانه چول او کټ دې بدل نه کړ نو په دمونو والله که کټمل دې پرېږدي داسې ده که نه ده او چې ته په لاره باندې روان یې او د بره نه په ناوه کې د متیازو اوبه را روانې دي نو ته په دمونو د هغې نه خلاصېدی شي نه پینسۍ به اوچتې لاندې ګندې لار به بدلې دې نه بغیر نه کېږي او بل مثال هم درکم که یو سړی په ډنډ کې ولاړ وي او دې په ځان د زمزم اوبه اچوي نو دې پاکېږي کله به پاکېږي چې ډنډ نه وي نو زما رونو که د ګناه نه ځان بچ کول غواړی نو ماحول به پرېږدی بس کم ځای کې چې ګنا دا غځې پرې دا د کم سیز د وجه نه چې ته په ګنا کې ګیرېږې هغه شی پرې دا هجرت کا المهاجر من هجر ما نهى الله عنه هجرت کا هجرت دغه د کټملو کټ پرې دا دا کم ځای کې چې ماران او لړمانان دي په دې لار مزه دې نه ځه هجرت کا هجرت دا چې کم ډن دې دا ډن پرې دا نو در کلمې مو وایا وظیفې مو وایا خدا ماحول بدل کا تر سوچ دی ماحول نی بدل کړي تر هغه پورې ته د ګنا نه نشي بچ کېږي په ودی په نشي بچ کېږي ماحول به بدلې یو ځای کې تا ته ګنا پېخه ده نه غځې نه بزې ډنډې نه بزانو باسي
اغس خاص مکد پنسی بوچته د ماران ولا مانان ولا قرال تب نزه دسه دک نه دا او چکم د کسری مچې دی ډمبر دی ال تاسو کور دی په وزي په هته نه خلاصې کې چې ډمبر ته وزي په چوفه چوفه غوي ته ولې کې دا جبا دل چې هغه چې دل په وزي په خلاصې زم په وزي په ک خلق خلاصې دل د حضور پاک مبارک نه زیاتې مقبول وظیفه بل چا سره نه نو ابو جهل لبے وظیفہ کڑے وہ مسلمان شے بو ابو لہب لبے وظیفہ کڑے پاغي بو دعا گانے کڑے دعا کوا بالکل وظائف دا مطلب نہیں کہ مکوا ور سرا کوا خو دا دنیا دا اسباب و زین تو مکلف اسباب و اسباب استعمال ہے وظائف و مسرو کا دعا گانے مسرو کا خدا دنیا دا اسباب و زیر خپل اسباب استعمال ہے دا نمبر و مچو زین بزے دا غن زین بزانو باسه نو بیا زمزم نه فما عامو بوچ دی علم بل نو پاک بشه ا چې کم دی کی گندګی دا اغه نه بزانو باسه نو چې کم سړی په کوم ګناه کې گیر دی دا اغه ګناه ماحول پرې ده دروغ جن سره ناست مکه وګنی تم په دروغ وراړی غیبتی سره ناست مکه وګنی غیبت بته اوره او تبم سبا وسره کې سود خور سره ناست مکه او تعلق مپ ما جوړوا خپکیږي یو 50 کرته دی خپشي خو چې خدای خپه نشي مکه گا تام پا سود رالے پوڑری سر ناس تا پاس تا مکو گنی قسم دی تام پا پوڑر رالے جوارگر سر ناس تا پاس تا مکو گنی پا جوارے دی رالے گندگیر سر ناس تا پاس تا مکو گنی اقا ما حول اثر در باندے کئی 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 یو کٹوے پاک پے دی یو کٹوے پاک پے او یو قاشوغ دو قاشوغ دا ڈونگی متیا دی دی پا کیوا چولے نا متیا دی با پاکی کی کا پے با پلی تی ورہ گن زر سر کئی گن زر سر کئی نو دا گن نزانو باسا حجرتو کا دا گناہ نا دا گناہ زی پری دا چکم دے کی گناہ دا دا گناہ ماحول پری دا یہ دا کم سیز دا وجہ نتا گناہ گا رے گے اغشی بن کا بس خبر خلاص ہے شوا دا سوچ مکوا چی اردہ بزوری گا توبہ و باسم و زبا قسم خور 50 قسمون او خورا 50 خوچی دا گناہ ماحول دی نی پری خی واللہ کا دا گناہ نا بچ شی نشی بچ کی تبلیغ لخلق لار شی گیر پری دی مندلتا و تمینتون کون پری ولی ماحول جو هل تلال شي منذنا شروع كده تمون منتونا كو منذنا نكي ولي ما حول كي ما حول ده نيكو كي زان داخل كا تكي گه ما حول ده گناه نزان بچ كا تكي گه نده ده شي خبر ما حول كي زان گير كا نو ده گناه ما حول بپره ده رونه اس ار سالي ده وقوري كي ده پلان كي گناه كم سر وجنه كو ده كم ما حول ده وجنه كو اگه ما حول بدل كا باس بچے دے دے خلق ویدہ مازوی تا گن دعاو کا اولو من نکی زیم تے ماحول بدل کا دے گندہ و بیلماز و نیرا جودا کا و نیکان و سرکین و پا خپلے بٹک شی خپلے بٹک شی تا پا غلط مجلس کی کینو لیتا خدا زوی چیتا مولا تعلیف سرکین نا ناو کن پلے پیا چولے پا گندہ ماحول کی گردی آغا سے بخام خی زمارنو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی المہاجر من مضبوط مہاجر آغا سوکتے چے اللہ دے دا کمسید نمانا کلی دے دا غیر زانو ساتے نام دا حجرتے ہو قسم دے نا اللہ دے مونگ دا گناہ نو ساتے اللہ دے مونگ لدنے کو توفیق راکے اللہ دے مونگ دا بدو نو ساتے اللہ دے مونگ دا خیانتون و ظلمون نو ساتے اللہ دے دنیا و داخر خیر و برکت راکے دا مونگ دے اس ریز بے دا میرے جعفر مل شوے دے زخوت خبرم نو اس خبر شو مل پرون مل دے کنا دعا وطاو کہ چلے مغفرت نصیب کی اللہ دے وہ بخی خدا دے وارثان لے صبر والکی نور چی سمر مردگان وفات تی اللہ دے طول مغفرت نصیب کی چی سمر بیماران دے اللہ دے والے شفا ورکی یو مرگری آگا لون خون راغلی دے بچی نشتا دعا وطاو کہ چلے اللہ والے اولاد ورکی داری نا اولاد دا چام چی بچی نی دا مندل ترجم نور مرگری شتا دا غی اولاد نشتا دعا کہ چلے اللہ ناری نا اولاد ورکی دیر مرگرو تا پریشانے دی دعا کہ چلے اللہ پریشانے پا خوشالو ورطا بدلی او دیر مرگری دی چی دا اگوی کاروبارو نکا حکم زوری دی اللہ دی والا کاروبار کے برکت واچی اللہ چی سوک سب پریشان دی خدای پریشانی پا خوشحالو بدل دی